بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أنس رضي الله عنه أن رجلا استحمل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني حاملك على ولد ناقة، فقال ما أصنع بولد الناقة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهل تلد الإبل إلا النوق؟ رواه الترمذي وابو داود. محترم دا یو حدیث تے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا راوی دی روایت کوونی کے دے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تے چھے ان رجلا استحمل رسول اللہ یو سڑے چھے وی آغد نبی علیہ السلام نسورلی وغختلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال انی حاملک علی ولد ناقت. نبی علیہ السلام دغه کستا چاچی نبی علیہ السلام نسورلی غختلی وا نبی علیہ السلام ورتوی زب تعالی د اوخی بچی راکم زب تعالی د اوخی بچی راکم منی سورلی د پارا او پاغي منی بده سور کما یعنی تعالی باغ راکم. فقال ما اصنع بولد الناقه ناغور تارس کی اے د الله رسولا زه اوخی بچی سره سی چل کوم. یعنی نبی صلوات و سلام چې دا فرمایل چې زبدی د اوخی په بچی منی سور کما اغي بچی بدل راکم نو هغه ذهن کې دا وغه چې نبی سلام مال چرته ورګور کړي کو شان بچی راکې دوخي نو هغه منه ز کوم. نو نبی صلوات و سلام ورته سو فرمایل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهل تلد الابل الا النوق. نبی سلام ورته فرمایل چې دا اوخ چې کوم دی دا غټ چې کوم شي دا هم د اوخي بچی کنه او دا وړي کې پیدا شي بیا غټ شي او اوخ 400 غټي او هغه اوخي بچی خو خامخي. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بدی کې مزاح چو هغه وکړل. نو دا قسم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مزاح د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ظرافت و او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوش طبعی او خپل صحابه کرام سره. نو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو موږ ته د هر څه د پاره نبی اسلام زندگی یو نمونه و. نو باغی کې یو دغه دی چې موږ مزاح کوو نو د شریعت په حدودو کې دندې کوو لکه څنګه نبی صلوات و سلام چې دغه اشاره او فرمایله. او زمون خلکو مزاح زمون مزاح دادي چې موږ به یو کس نشانه کو یو کس په ټارګټ کو داغه کومې خامیانې چې دي هغه کې چې کوم نقص دی یعنی بس بل بسلیله کو او خپل محفلونه چې هغه به خسته کو. موږ ټول له پکار دي داسې مزاحونه داسې غب شپ نه چې بل ته تکلیف ورسي دا ناجایز دي او حرام دي.